Bismillah ar-Rahman ar-Rahim Najibullah Shinwari Shinwari speaks na dere salamun amu mane is mother pukhtunkhwa pukhtano this is the stasi pa cricket ma dera muda ki gi che khabar ne dikri pa PSL bare ma khabar e baz team na kri tir ishtiyar ta ma baghair Imran Khan sahib na Pakistan sara khwan na kai was de wazay che daga wazir dakhila Mohsin Naqvi che sara khuda ka khpal family mor da vote war ki no che khabar e bo uku aghe malk ya cricket bane kho پختانه د پختونخوا پختانه ز مازلت نږدې استې رابانی ګران استې او ماته معلومات ته په زورګونه باز نه فرات پالو کنزلیم ډېر وختونو کلونو راسي وکړي واته کالو راسي کستړی کیږي نه مونږ هم نه ستړی کیږو نو ستاسو د وجه زر اعظم ستاسو په کرکټ باندې خبرې کوم او هم دا ستاسو د وجه ماته خوند راکې چې ور باندې خبرې وکم کینی بیا مې نه کولې وس راځو پاکستان ورسز نیوزیلند سیریز تا تقریبا سوې او څوار لس پنځه لس سات روسه ستاسو پاکستان په ټیم باندې ماخام او بجی شروع کیږي ټول خلک د کرکټ مینوال پوهیږي چې نیوزیلند کوم سایډ چې دا بریس ویلې کیپټن دی هغه اصلي زیات کسان چې د نیوزیلند ورلد کپ کې بلوبیږي مثلا ټرینټ بولټ کین ویلیامسن رچن راویندرا لاکی فرګرسن ډیوین کانوی یا نور داسې دا ډیر چې دي د نیوزیلند آغا دا غدی لگلن فیلپس دا پا آئی پی ایل کی دی مگر دو میاش دی روز تا چی دی تقریبا ایوانی ما میاش روز تا نڑیوال جام شروع کی گی او دی وقتی چی سمر گیمونه که خبر دا خپل کامبینیشن سیٹ کول دی پاکستان یا بل هر یو ټیم چی آغا دا پار خپل کامبینیشن جوړول دی چی کم ستا اوپننگ کامبینیشن دی کم ون ڈاون دی کم نمبر 4 5 ستا بالینګ کوم د ستا سپینران سوک دي ستا راونډران سوک دي دا غي مطابق خلق خواري کوي نو دوی لپاره پاکستان د لپاره دا سیری سي دي ډزنټ میټر چې څومره کسان دا ویل تدي بیا هم ورسا جیکب ډفي ایکسپیرینس بالر دی دا غور سره بن سیئرز بل 140 پلس بالینګ کوي دا ور سره دی ویلیام اوکروکی دا سې څنوم دی هغه قسم خې ایکسپیرینس بالر دی ټیسټ کې مرسته لوبې ده او ایس سو دی ور سره لیک سپینر دی بریس ول آف سپینر مطلب د پاکستان بیټسمنانو د پاره خ ټیسټینګ ټایم دی دوی به خپل بیټسمنان ټیسټ کې پاکستان ته بالینګ کې مشکل نه اکثره بیټینګ کې دغې نو اوپننګ سو غواړي آیا سایم ایوب سری ساری کی بابر مخیزی رضوان خطرازی دا ټول هغه کمبینیشن خبرې دي چې پاکستان ټیم ته دا غیر ورلڈ کپ نمخ کې ډیر سوالونه دا حل کول دي عثمان خان نه وای راوسته دا په کوم پوزیشن کې اچي څنګه نو دې لپاره د نیوزیلند سیریز چره خو به ترين سیریز دی ورته 5 میچ سیریز بیا دې روس تب سے بیا نور زمونږ تر زامن ایرلند سره میچ کې درې میچونه دي بیا د ایرلند د سه په خواني تربوران انګلند سره څلور میچونه دي د پاکستان نو مطلب پاکستان خو بیزی دی دغه نمخ کې نړیوال جام نه نو هغه ټیم به ورزی نړیوال جام ته چې ښه پریکټیس به هم شوی کامبینیشن به هم سیټي بالینګ کې تا سره دغه احمد وسیم بیرته راخی احمد وسیم کې یو کار دی چې اټیک بالینګ ورکی نو ښه بالینګ کوي په نوی بال باندې وروسته بیا ډزیږي نو پاکستان ته اوس مشکل دا دی چې احمد وسیم ستا یو اټیک بالر سو دا بل اور پچا کوي محمد عامر شاهین افریدی نسیم شاه دا درې وړو ته پچا کوي نو پاکستان د پاره سوالونه دغه دی شاهین افری چې مخ کې بالینګونه کې رښت بیا د زیږي محمد عامر نه ډیت بالر جوړي نسیم شاه از ګره ډیت ټو حارث رؤوف چې انجری نه روز یا هم ډیت کې خبالینګ کوي پاور پلی نه رښت هم خبالینګ کوي نو پاکستان د پاره اغه سوالونه چې دا به دوی حل کی نیوزیلند سیریز چې دی بهترین دغه دی دین رښت چې دی بیا دغه ایرلند او دا سیریز کې سیټ کی نو زما په نظر باندې د پاکستان اوپننګ کمبینیشن چې دی ګوره چې کوم کسان مخ کې لاړ شي چې ان نسیسری پریشر ور باندې نو پاکستان د پاره خ دا ده چې کدوی غواړي چې لکه څه ډاینامیک سټایل سره لاړ شي نو سایم ایوب اوپننګ ته اچي صحیح ده کینه سایم ایوب ون ډاون هم لوبول شي بابر اعظم او دغه چې دی محمد رضوان دا دی کیری آن کی دا دوانو کې خامخا یو کس یو اینڈ کې ودریږي او بل نو مطلب پاور پلی کې د نور ټیمونو شپېتا بیا رنزي د پاکستان د خیر دی 36 بال کې 50 رنزي چې وکټ یې نه ورکړي هیڅ مشکل نستا په نیکسټ څلور اورونو کې امدا کسان تا 50 رنز کولای شي مطلب سل رنزي ستا په لس اورو کې
کچرته دوی نوینن زم وکړي په لس اورو کې باقی لس اورو چې دا دونه پلیران در سره دی او یو اندر ته یا بابر اعظم نیولای یا رضوان نورور چې نه کسان یسته یا تک سم بمباری کوي رازه او زړه خلاصا شاتونه وهې نو دا وې د پاره یو فری لانس هغه سی کرکټ ٹی 20 چې هغه سی موقع ورته ورکړي نو ون ډاون سایم ایوب راشي نمبر 4 دی ورپسې بیا عثمان خان واچې دغه زما د خوخي کسان زما په نظر باندې دا کمبینیشن چې عثمان خان خپ لري دی آی ریلی لایک دیر گای 5 کې د پاکستان د پاره دغه پوزیشن کې سی کس په کار دی وز دا د دوی خوخه چې اعظم خان لوبې کا افتخار ورکیا چې کا شاداب مخ کې راچې دا سن در آپشنز ما په نظر باندې 5 کې به شاداب خې 6 کې افتخار 7 کې عماد وسیم یا دی 5 کې عماد وسیم کې 6 دی افتخار کی 7 دی شاداب کی دغه کمبینیشن دوی ځان سره سیټ کولای شي اتم شاهین افریدی نهم نسیم شاه 10 چره محمد عامر دا درې تاسو سره فاز بالر شو یو ور سره دغه د فاز بالینګ آل راونډر چې کوم یو ستاسو خوخه پاکستان د پاره یو خال راونډر ضرورت خو کنه می د دوی خوخه چې دا لوبې برار لوبې بل سپینر لوبې دا سب تو خو سپینر په ځای چې سایم ایوب نخص سپینر جوړ شوی دی زما په نظر باندې نه باید استفاده وشي یا د بل بیټسمن واچي اعظم خان پاکستان سره دا آپشن کې دی ځکه درې خو تاسو سره مین فاز بالران شو او دغه شاداب عماد وسیم در سره دوه مین بالران شو دا 15 شو چاچا در سره 6 سایم ایوب 7 نو ټیکنیکلی تاسو اعظم خان مچول شي ته بلم چرته د سی ټیلنټډ کس چول شي چې هغه خطرناک دغه شاټونه والا پریری دا کول شي نو پاکستان سره دا لگژری شتا دا سیریز د پاکستان د پاره ټیسټ دی تیر ځل چې د نیوزیلند هم دغه سی ټیم راغله پاکستان ته سیریز تنو په 2-2 باندې سیریز ټای شو هغه وخت هم د سی ټیم د نیوزیلند نو ډیر سٹار پلیران نو مګر سیریز یې دوه ټای په پاکستان کې بیا پاکستان نیوزیلند ته ورغی بیخ بنیاد یې وست سم یو غره باو شاین افریدی را پکې کپتانی هم لاړه 4-1 سره هغه یو ماسی قدرتی دغه سو نو هغه چې 4-1 کې تا په نیوزیلند کې بیټ کړي نو خوار سي ستا پاکستان دی فلیٹ وکټ دی سیکنډ سٹرینګ ټیم دی سمي وغره به وي 4-1 سره څه چې 5-0 سره وګټي کني 4-1 سره وګټي ک 3-2 سره هم تاسو وګټي دا ستا سي د پاره چې دی دونه دغه نه دی ګټل خو یو طرف ته خامخا به ګټي دا ستا کانفیډنس لیول دی وخت نور اپورتا کوي خو ور سره خپل کمبینیشن هم سیټ کوي چې څومره ستا بیټسمنان پکې سکور کوي ستا ټیم د پاره خو څومره چې ستا بالران وکټ یالي یا اکانومي خکېږي دا هر دغه چې ټیم د پاره خړې نو ګورو به څنګه چل کیږي سبا ول گیم چوشي یو څان د ازبو شي بیا باغې وروسته په دویم گیم سره سره خبرې کو باقی د افغانستان کرکټ پاره چې دی آی پی ایل کې سلسله روانې دي خدا زما په نظر باندې د افغانستان کرکټ بورډ چې دام به چا سره سیریز واخلي زم بابې سره اخلي چار چا سره اخلي خو سیریز مونږ ته د ورلد کپ نو مخ کې زوري دي چې مونږ هم د ارسټ نس ختم شو خو اوس په لال چې کوم لوبغاړي په آی پی ایل کې دی هغه دی وچې کوم ندی هغه د پاره د سیو موقع برابر کې دا بخه کاری ګورو به څنګه چل کیږي ساسې ټولو د کتلو شیر کول نه یو جهان منه کرکټ کې مونږه باونډری نه منو سیاست کې او پاکستان سره اختلاف نظر کوي ارڅ چې کوي چې کرکټ کې تر ازي او مونږ ته پکې د نفرت خبرې کوي نو ته نفرت پالي او نفرت پال رستا خلاص خلاص مونږ په کیسه کې نیو نو مونږ په کرکټ کې باونډری نه منو کرکټ کې چا استرالیا خو خيږي کدا چا یوګانډا مې یاد او یوګانډا ورلد کپ تر ورسیده نو اوس کستا یوګانډا ټیم خو خيږي رورا قربان دې سم سپورټ کوي نو د هر چا خپل خوغه چې کوم ټیم ستاسو ټولو د قتلونو شیر کول نو یو جهان مننه کولی الله مسپارم ستاسو رور نجیب الله.